Bismillahirrahmanirrahim. Class 9th Mathematics KP Textbook Board. Chapter number 1 Matrices Exercise 1.4. Nanba Munga Sarku. Question number 11. Question number 11 के मुंग तस्वी फर्स्ट पार्ट के मुंग ले दो मैट्रिसेस रा कर दी A मैट्रिक्स A और मैट्रिक्स B और मुंग ते वी चिता सुधा फाइंड कई चे A B whole transpose A plus B whole transpose is equal to A transpose plus B transpose और ब्या विदा फाइंड कई चे A minus B whole transpose is equal to A transpose minus B transpose. نو دا مونږ لا فایند کول دي یو کې به اول مونږه اول ایډیشن وکړو او بیا په دې هغې انسر ټرانسپوز واخلو او بل سایډ ته به مونږه اول A ټرانسپوز به واخلو بیا به B ټرانسپوز واخلو او بیا به هغه دواړه ایډ کو او بیا به ګورو چې دا دواړه ایکول راځي او که نه راځي او دغه شانتې کې دلته هم به اول A minus B whole ټرانسپوز وکړو او بیا به A ټرانسپوز به ماینس کو بی ټرانسپوز نه نو ګورو به چې دا دواړه سایډه ایکول راځي او که نه راځي نو راځئ چې سالو یې کړو ښه دوه میټریسز یې موږ له راکړي دي میټریکس A او میټریکس B ټولو کې اول به موږ دا فایند کړو ټولو کې اول به موږ د دې دا سایډ فایند کړو A plus B whole transpose اول به موږ دا فایند کړو دې کې ویلیوز پوټ کړئ A په ځای میټریکس A ولیکئ 3 2 1 پلس B په ځای باندې کې میټریکس B او بیا whole transpose اوکې اوس به موږ به اول ایډیشن وکړو ایډیشن به څنګه کړو فرسټ ایلیمنټ به فرسټ ایلیمنټ سره سیکنډ سره تھرډ سره 3 plus minus 3 2 plus 4 1 plus 2 او بیا به د دې موږ څه وکړو ټرانسپوز به واخلو plus into minus نو 3 minus 3 دا به موږ سره راشي 0 2 plus 6 4 به موږ سره راشي 6 او 1 plus 2 به موږ سره راشي 3 اوکې اوس به موږ د دې ټرانسپوز واخلو ټرانسپوز کې موږ سره سی چل کېږي چې روز چې کوم دی هغه موږ سره کالم ته چینج شي نو دا فرست رو ده دی نه به فرست کالم جوړ شي دا په دې باندې کې ټرانسپوز اپلای شو دا موږ سره د سی ایکول راغی A plus B whole transpose دا موږ سره ایکویژن 1 راغی اوس موږ له څه فایند کول دي اوس موږ له دا سایډ فایند کول دي A transpose plus B transpose اول به موږ ویلیوز پوټ کړو میټریکس A دی موږ سره 3 2 1 transpose plus B transpose به موږ واخلو هغې نه مخکې به B میټریکس پوټ کړو دا اوس به موږ څه کړو چې اول به ټرانسپوز کوو او هغې نه بعد به بیا ایډیشن کو نو ټرانسپوز کې موږ سی چل کو چې روز کالم ته چینج شي دې باندې دا ټرانسپوز اپلای شو او په دې به هم ټرانسپوز واخلو نو دا رو به هم کالم ته چینج شي اوکې اوس به دا دواړه موږ ایډ کو 3 plus minus 3 plus into minus minus بشي نو 3 minus 3 2 plus 4 2 plus 4 1 plus 3 2 1 plus 2 دا راغی موږ سره دا به موږ سره د سی ایکول راشي 3 minus 3
0 2 plus 4 موږ سره به راشي دا 6 او 1 plus 2 به راشي موږ سره 3 دا موږ سره راغی equation 2 او دا موږ سره د څه equal دی دا موږ سره equal دی A transpose plus B transpose دا سایډ هم مونږ فایند که او دا سایډ هم مونږ فایند که اوس مونږ له دا کتلل دي چې آیا دواړه ایکول راغلل او که را نغلل نو د دې سایډ انسر مونږ سره دا راغلی دی او د دې انسر دا راغلی دی دا دواړه میچ کوي یو بل سره 0 6 3 0 6 3 صحیح ده equation 1 او equation 2 دواړه ایکول دي نو مونږ لیکلی شو چې hence proved څه پروف کومږه چې لیفت هینډ سایډ ایکول دی د رائټ هینډ سایډ اوکې دا خبره پروف شله اوس یو بل شیز هم مونږ ته وایي چې دا هم پروف کوي A minus B whole transpose A minus B whole transpose is equal to A transpose minus B transpose اوس موږ له دا پروف کول دي نو دی کې به هم موږ اول یو سایډ فایند کو A minus B whole transpose اول به دا فایند کو او ویلیوز پوټ کوي matrix A به راشي دلته minus matrix B او د دې whole transpose solve کوي plus into plus minus into minus plus نو 3 plus 3 2 minus 4 1 minus 2 او په دې منطق کې ترانسپوز دا به موږ سره راشي 6 minus 2 minus 1 whole transpose دا به موږ سره ایکول راشي اوس به په دې منطق کې موږ ترانسپوز اپلای کو نو دا رو چې کومه ده دا به کالم ته کنورټ شي اوکې دا موږ سره راغی او دا موږ سره A minus B whole transpose انسر راغی دې له به موږ ورکو نیم equation 3 اوس موږ له دا رائټ هینډ سایډ فایند کول دي رائټ هینډ سایډ کې موږ ته څه وایي A transpose minus B transpose اوکې اول به موږ ترانسپوز واخلو او بیا هغې نه بعد به دا دواړه سبټریکټ کو نو ټولو کې اول میټرکس A 3 2 1 transpose minus 3 4 2 transpose په اپلای کوي رو به چینج شي کالم ته دغه شان په میټرکس B به هم ترانسپوز اپلای کو او اوس به دا دواړه ماینس کو 3 minus into minus plus 3 2 minus 4 1 minus 2 okay دا موږ سره د سی ایکول راغی 3 plus 3 6 2 minus 4 minus 2 1 minus 2 minus 1 دا انسر موږ سره راغی دا موږ سره د څه انسر راغی A transpose minus B transpose دې له به موږ نوم ورکو equation 4 اوس موږ له څه شیز پروف کول دي چې دا دواړه سایډز ایکول دي لیفت هینډ سایډ او رائټ هینډ سایډ ایکول دي نو دا موږ سالف کوو موږ سره دا انسر راغی او دا چې موږ سالف کوو موږ سره دا انسر راغی اوس به دا دواړه ایکویژن موږ کمپیر کو که دا دواړه ایکول وي نو موږ سره به دا خبره پروف شي 6
minus 2 minus 1 6 minus 2 minus 1 دواړه سایډ چې کوم دی هغه ایکول راغله نو مونږه لیکلی شو چې hence proved that left hand side or right hand side equal دی A minus B whole transpose is equal to A transpose minus B transpose دا موږ سره پروف شو دا و د exercise 1.4 question number 11 part 1 صحیح ده ویډیو already ډېر اوږده شلله نو پارت 2 چې کوم دی هغه به مونږ جدا ویډیو کې سالف کو. Thank you.